حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه یو روایت را نقل کړي چې الله تعالی په ټولو ورځو کې کال کې 360 ورځې راځي، الله تعالی د 4 ورځو انتخاب کوي. کال کې 12 میاشتې راځي، پای کې الله تعالی د 4 میاشتو انتخاب کوي. او دا رقم چې د مځکې پر مخ څومره زنانو ته الله تعالی وجود ورکړی دی، الله تعالی هغې کې د خیر و برکت دپاره د 4 زنانو انتخاب کوي. او 4 کسان په ټوله انسانیت کې اولنی جنت ته ننوځي. او په ټوله انسانیت کې الله تعالی 4 کسان داسې پیدا کړي دي چې جنت د هغې طلبګار دی، جنت د هغې تمنا کوي او جنت د هغې شوقي دی. حضرت عبدالله بن مسعود د هغې بیا وروسته تفصیل کوي چې په ټوله کال کې الله تعالی د کومو 4 ورځو انتخاب کړی دی، هغې کې اولنۍ ورځ د جمعې ده چې د دې انتخاب الله تعالی د رحمت دپاره، د عبادت دپاره، د قبولیت دپاره کړی دی چې دې کې پر انسانانو باندې داسې ګړی راځي چې هغې کې انسانان د خپل رب څخه کومه د دنیا او د آخرت متعلق غوښتنه وکړي، الله تعالی د هغې غوښتنې ردېدل نه کوي. ما مخکې درته دا یو شرط پکښې دی چې هغې به د حرامو غوښتنه نه وي. او دویمه ورځ په دې کال کې چې راځي هغې د عرفات ده چې هغې په دې 10 ورځو کې پر موږ او تاسو راځي چې الله تعالی په خپله په ملایکو کې په مابین کې پر دې ملایکو باندې د دې انسانیت په ذریعه باندې فخر کوي. الله تعالی دې ملایکو ته وایي دې بندگانو ته څه ورپېښه ده چې هغې د کفن په سپینې لباس کې او لڅ سر لڅې پښې او پر بدن باندې خیره پرته او په سر و ژیره کې ګړزونه پراته او نن زما دربار د عرفات میدان کې ننواتې ماته پراته دي، دا انسانان زما څه غواړي. نو آخر الله تعالی و دې ملایکو ته وایي تاسو پر ما باندې ګواه اوسئ چې د دې انسانانو د زندګۍ چې څومره ګناه سوې ده زما د طرفه د هغې ټولې ګناه مغفرت دی. حاجی چې کله مازدیګر د عرفات د میدان سره روانیږي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي د ګناه څخه داسې صفاسي که یوم ولدت امه، لکه په دې ورځ چې دی د مور پیدا سوی. او بچی چې کله د مور پیدا سي د هغې پر بدن، د هغې پر عملنامه، د هغې په زندګي کې څه خیره او ګناه نه وي، نو دغه رقم هغې په هغه ورځ د ګناه څخه داسې صفاس. او درېیمه ورځ چې الله تعالی هغې انتخاب په ټوله کال کې کړی دی، هغه د کشنی اختر مبارک ورځ ده چې کله بندگان روژې ونیسي او په شپه کې تراویح وکړي او بیا د عیدګاه په میدان کې د غوښتنې په حالت کې خپل رب ته متوجي سره راجمع وي. نو الله تعالی د دې ملایکو څخه پوښتنه کوي چې کم مزدور چې مزدوري وکړي، کم عمل کوونکی چې عمل وکړي، د هغې د عمل مطابق باید چې د هغې سره څه وسي. نو ملائکه ورته یا الله هغې ته ښه خبره، ښه طریقه دا ده چې هغې ته پوره بدله او مزدوري ورکول سي. د هغې څه وروسته الله تعالی دې بندګانو ته متوجي سي، وایي بندګانو تاسو زما د اطاعت او د عبادت په خاطر باندې د ورځې روژې ونیولې او د شپې مې تراویح وکړې او زما د ستاسو د طرفه د هغې مزدوري دا ده چې نن د عیدګاه په میدان کې د هغې بهترینه بدله، د هغې پوره بدله زه په دې شکل تاسو ته درکوم چې ستاسو د زندګۍ ګناهونه زما د طرفه بخښلي شي. چې کله الله تعالی د عیدګاه په میدان کې دا اعلان وکړي، د هغې څه وروسته یو فرشته اعلان کوي، ای د محمد امته تاسو د عیدګاه د میدانه څخه خپلو کورو ته ځئ، ستاسو ګناهونه وبخښل سو او تاسو د عیدګاه د میدانه څخه په داسې حال کې ولاړېږئ چې ستاسو بدۍ الله تعالی ټولې په نیکۍ در بدلې کړي او ستاسو بد اعمال الله تعالی ټوله په نیکو او په ښو اعمالو در بدل کړو. او څلورمه ورځ چې الله تعالی په دې ټولو ورځو کې انتخاب کړی دی، هغه ورځ د یوم النحر د لوی اختر ورځ ده چې سړی قرباني کوي. حضرت فاطمه زهرا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام څخه پوښتنه کوي، یا رسول الله ما هذه الاضاحی، دا اضحیې څه دي، دا پسونه څه دي چې موږ یې حلالوو؟ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته سنت ابیکم ابراهیم، ستاسو د پلار ابراهیم سنت او طریقه ده. حضرت فاطمه زهرا وایي فما لنا فیها یا رسول الله، ای د الله رسول الله تعالی دې کې موږ ته څه راکوي؟ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي فبکل شعرة منها حسنه، د دې پر هر بیشته باندې الله تعالی یوه نیکي درکوي او هغه نیکي دې په عملنامه کې جمع کیږي.
حضرت فاطمه زهرا ورته وی ان کان صوف یا رسول الله اذا الله رسول کاغه بیشتان نه لري وړي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته فبكل صوف منها حسنه، الله تعالی د وړیو د هر بیشته په بدله کې تاسو ته نیکی درکړي. او دا هغه مبارک عملی چې د هغه حیوان ته د بدن سوینه جلا کیږي، هغه وینه درمځکه پورې رسیدلې نه ده، د الله تعالی په دربار کې د دې قبولیت په کامله طریقه بیا اوسي. هغه وینه د دې وینې څاڅکی د مځکې ته رسېدلی نه دی، الله تعالی د دې انسان د زندګۍ د ګناهونو ټولو مغفرت الله ورکړي. نو ما درته ویل الله تعالی په ټوله کال کې د 4 ورځو انتخاب کړی دی. د جمعې مبارک ورځ ده، د عرفات مبارک ورځ ده، د کشنی اختر مبارک ورځ ده، او د قربانۍ مبارک ورځ ده، چې دې ورځو کې د الله تعالی رحمت څومره په جوش کې او په څومره اسانه طریقه باندې الله تعالی د انسانیت اعمال قبولیت ته رسوي. بیا په کال 12 میاشتې کې پر سړي باندې داسې ورځې نه راځي.